بسم الله الرحمن الرحيم ز مفتي عبد القدوس عارفي سيل مانجر شارت ٹریول اینڈ ٹور ایجنسی من سرا خپل ٹریول ایجنسی کې آسان او ډیر مناسب عمره پیکج دارنګ د حج پیکجونه دارنګ ټیکټونه او د هر ملک خصوصا د یورپ ملکونو ټیکټونه من سرا دستیاب دي چې من سرا څومره ملګری عمره لتیلې دي یو یم سرزی الحمدلله غړ زیات مطمئن دي داغه وجدا چې من سرا د 91 نواله 91 هوټلې سٹار ہوٹل منگ سرا موجود دی نزد رہائش بہترین ہوٹل بہترین پیکیجز منگ سرا دومرے پیکیجز موجود دی نو چکم ملگری خواہش مند دی دومرے دا حج نو آغاز منگ دا دفتر وزٹ ہو کے اور منگ سرا پا دے نمبر باندھے رابطہ ہو کے انشاءاللہ تاسو بزا منگ دا سروس نا دیر زیاد متاثر شے زمنگا دا عمرے ترتیب یو انفرادی تور دے چے سو مرگری لکزان لدان نزی دا ترتیب مشتا اور دویم زمنگا دا گروپ پا شکل بانے تلل دی داغه د پاره د منګ د ترتیب چې منګ میاشې ونی من میاش مخ کې مرګرو سره خبرې کو او بیا داغه چې کوم تاریخ مقرر شي هغه تاریخ پورې بیا منګ دا ګروپ برابرو او دې سره بیا د منګ دلته چې کوم مرګري زی باغه کې منګ سره مفتی صاحب دی نو هغه په نگرانی کې بیا د عمره تل تدای کیږي او ولته چې سمرا زیارتونی دي او ولته چې سمرا خدمات دي الحمدللہ غدا من دا علمان زیر نگرانی التا دا کی گی بیا جزاک اللہ زمانو میا سرشاہ دی او زوز پا دی وقت ناسم شاہ ٹریول ایجنسی آفیس کی او زمان والدین ام دی ٹریول ایجنسی تلی عمر دا پار دی سرویس دیر زبردست سرویس دیتے متاثر ہے ما او تا سمرا شاہ دی خدمات حاصل کی مہربانی